دلته ابراهيم عليه السلام باندې یو بل ازمایش راغی. د مصر په دې علاقه باندې دغه وخت یو بادشاه و. دا هغه بادشاه نوم و سنان بن علوان. سنان بن علوان بادشاه و. دا واقعه بخاری شریف کې بیان شوې ده او حافظ ابن کثیر رحمه الله په قصص النبیین کې هم لیکلې ده او نور کتابونو هم دا واقعه لیکلې ده. د مصر دغه بادشاه چې و سنان بن علوان دا بدکار و. بدکاری به کول زنانو سره او د مصر چې څومره لارې وې نو په دې باندې د خپل جاسوسانو درولي و. نو چې کله به د ده دې علاقې ته یو زنانه راننوته نو دغه جاسوسانو به ده ته اطلاع وکړله او هغه زنانه به یې راونیوله او دې بادشاه ته به یې بوتله او ده به ورسره بدکاري کوله. ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام د خپلې بیبي بیبي سارا علیه السلام سره په دغه علاقه چې تیرېدلو د دې بادشاه جاسوسانو ته پته ولګېدله. د بادشاه جاسوسان لړل بادشاه ته ووی ولی یو سړی په دې لاره باندې تیریږي او هغه سره یو زنانه ده او هغه رنګې حسین او جمیل زنانه مونږ چرته اوسه پورې لیدلې نه ده. بادشاه وی فوراً لړ شئ او دا سړی راولئ. ابراهیم علیه السلام والسلام د سنان بن علوان بادشاه دربار ته راوغوښتو. بادشاه دې تپوس کوي د کومې علاقې. ابراهیم علیه السلام والسلام ورته فرمایې وي د بابل د عراق نه چته روانې شام ته ځم. دا زنانه دې څوک ده؟ ابراهیم علیه السلام ورته ویل دا مې خور ده. دا مې خور ده. ابراهیم علیه السلام ته پته لګېدلې وه چې د دې بادشاه طبیعت داسې دی چې کله ده ته پته ولګي چې دا ښځه او خاوند دي نو ښځه ته اخلي خو که پته ورته ولګي چې رور او خور دي نو خور ته بیا څه نه وایي. نو ابراهیم علیه السلام والسلام ورته وفرمیل وایي دا مې خور ده. ابراهیم علیه السلام والسلام بهر راغی د محل نه او خپلې ښځې ته وایي چې داسې چل لې چې بادشاه ته ما دا رنګې خبره کړې ده اوس به بادشاه تا دربار ته راغواړي ده تا نه به هم تپوس کوي. نو چرته ما بادشاه ته دروغجن نه کې که تا نه تپوس وکړي چې ته زما سې نو تم ورته ووایه چې زه خور یم او دا مې رور دی. او خبره داسې ده چې مسلمانان خپلو کې رونه خویندې دي نو په دې علاقه کې یو زه مسلمان یم یو ته مسلمان یې نو د اسلامي رشتې په لحاظ سره ته زما خور یې او زه دې رور یم اگر چې د دنیا د رشتې په اعتبار سره ته زما ښځه یې. خو دا خبره ورته وکړه. ابراهیم علیه السلام هوښیار سړی و. بهر حال بادشاه هغه خپل جاسوسانو ته وویل دا زنانه راولئ. زنانه بی بی سارا چې کله بادشاه ته مخامخ شوه بادشاه چې وکتله خو ډېره ښایسته زنانه وه. بادشاه ځینه متاثره شو تپوس یې ته وکړه وایي دا ابراهیم دې څوک دی؟ هغې ورته وویل وایي دا زما ورور دی. خو د هغې حسن دومره و چې بادشاه دلته هغه خپل روایات هم بدل کړل. بادشاه هغه خپل روایات بدل کړل. دا هغه روایات ده چې خور ته به څه نه وې ښځې ته به غلط نیت او غلط اراده کوله خو خور ته به نه کوله. خو دلته بی بی سارا د هغې په شان حسین او جمیل زنانه نه وه هغه چرته لیدلې نه وه نو د هغه نیت خراب شو. اول ته ابراهیم علیه السلام والسلام ته الله رب العزت یو معجزه ښکاره کړه. ابراهیم علیه السلام والسلام اودس شردام وکړه او کېناستو مونځ یې وکړو او دعا یې وکړله چې یا الله د دې نه مخکې ما باندې ډېر ازمایشونه راغلي تا کامیاب کړی ما دا یو بل ازمایش کې مبتلا شوم یا الله زما او زما د بیبي او زموږ د عزت حفاظت وکې. الله رب العزت قدرتونو ته ګوره چې د بادشاه او د ابراهیم علیه السلام و سلام په منځ کې د محل چې څومره دیوالونه وو دا هغه دیوالونو کې الله رب العزت ابراهیم علیه السلام و سلام د پاره داسې معجزه ښکاره کړله چې دا هغه دیوالونو مثال لکه د شیشې وګرځېده او ابراهیم علیه السلام ته باقاعده ښکارېدل چې زما بیبي دا د اوس پولیسانو نیولې ده او روانه ده او بادشاه ته ورسېدله. ابراهیم علیه السلام دلته ناست دی او خپله بیبي ورته ښکاري. دا د ابراهیم علیه السلام و سلام یو معجزه الله ښکاره کړله. ابراهیم علیه السلام ګوري بادشاه را پاسې دو بخاری شریف الفاظ دي فاخذ يتناولها بيده چې دا بادشاه را پاسې دو
او زمونږ استاسو مور بیبی بیبی سارا علیه اغه ته لاس ور لگاو اغه رانی ولا فاخذا دا الله رب العزت تربنا پد باندې فورا عذاب راغی فاخذا دا د غلا شل شو پد خپل زی باندې ودری دو بالکل حرکت ته بند شو حرکت نو شو کوله دلته بیبی سارا علیه السلام غم د پنیت باندې پیش اغه دعا وکړه یا الله ما ستا په پیغمبر باندې ایمان راوړی دی ستا د دې پیغمبر سره هجرت کوم روانه ما زما او زما د عزت حفاظت وکې بادشاہ چې وکتل چې لاس خو مې شل دی کار نه کوي بی بی سارا ته مینتونه شروع کړل وته وی بس دعا راته وکا چې الله رب العزت ما صحیح کی نو زه به تا آزاد کم چې کم خوازی نو زه بی بی سارا علیہ السلام هغې ورته دعا وکړله بادشاہ صحیح شو خو د دې ګناه د اثر او دا ګناه چې کله انسان بار بار کوي نو د هغې یو اثر دا وي چې دا انسان که توبه وباسي خو بیا هم هغه ګناه کوي دی بیا صبریږي نه د انسان دا فطرت داسې جوړ شي که دې ځان صبری هم خو صبریږي نه نو چې کله دې ټیک شو نو بیا دوباره اراده وکړله د بی بی سارا علیه الصلاه والسلام د رانیولو نو هغې بیا دعا وکړله دلته چې د څنګه لاس وروړو دوباره لاس شل شو دوباره لاس شل شو په دویم ظلم چې دا وشو د بادشاہ ته پته ولګېدله چې دا خو عام زنانه نه ده نو هغه چې کوم جاسوسانو او هغه چې کوم پهردارو هغې راوغوښتل هغې ته یې وی راشه وایي دا مو څوک راوستي دي وایي دا خو انسان نه دی دا خو پته لګي نه چېرته شیطان مو راوستی دی که چېرته فرشته مو راوستی دا خو بل مخلوق مو راوستی دی هغې ته یې وویل چې دا ته زما د طرف نه آزاد یې او بیا د هغه بادشاہ په زړه کې د بی بی سارا او د ابراهیم علیه الصلاه والسلام د پاره الله دومره مینه واچوله د هغه د زړه دنیا بدله شوه د نیکانو خلکو د هغې خپل یو اثر یې هغې سره د ناستې پاستې هغه اثر دی چې د انسان د زړه دنیا بدله شي لکه عمر رضی الله تعالی عنه په زمانه کې یو سړی و هغه دغه رنګ یو ښځې ته په لاره کې ودرېدو نو ښځې ورته وویل چې زه به ستا سره ملاقات کوم خو زما شرط دا دی چې څلوېښت ورځې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه پسې مونځ وکا څلوېښت ورځې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه پسې مونځ وکا څلوېښت ورځې چې هغه مونځ وکا نو څلوېښت ورځې پس دغه ځوان چې تېرېده ازنانه ورته ودرېدله وای تا خپل وعده پوره کړه څلوېښت ورځې د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه پسې مونځ وکړو اوس چې ستا څه مطالبه یې وایا هغه ځوان ورته ویل نه وایي د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه په اقتدا کې څلوېښت ورځې مونځ هغې د ما د زړه قبله بدله کړې ده هغه زړه چې ستا مینه پکې پرته وه د لیلا مینه پکې پرته وه اوس په هغې کې د مولا مینه راغلې ده استاد ته هغه ګورم نه نو د نیکانو خلکو صحبت او ناسته پاسته دا د انسان زړه بدلوي نو د بادشاہ هغه زړه باندې اثر داسې وشو چې کله بی بی سارا تله بلا څاروي یې ورته ورکړل سونا چاندي ورته ورکړله او د دې بادشاہ یو لور وه حاجره نومې و هغې ورته ورکړله وایي دا به ستاسو خدمت کوي کله کله د نیکانو خلکو د پاره هغه ګناهګار خلک چې دي هغه د هغوی تابعدار کی د خلکو په نظر کې یو عام ګناهګار انسان هغه د علماو خادم وګرځي په هغې باندې ځان قربانولو والا وګرځي نو هغه خپله لوړې ورته ورکوه یې دا واخلی او دا به ستاسو خدمت کوي بهر حال بی بی سارا علیه السلام هلته نه راله ابراهیم علیه الصلاه والسلام هر څه لیدل معجزاتي طور باندې خو بیا هم تپوس ته نه وکړلو چې څه وشو بی بی سارا ورته وویل الله زموږ د عزت حفاظت وکړو او بادشاہ موږ ته دا دومره تحفې هم راکړې دي او دا د بادشاہ لور بی بی هاجره بعضو روایتونو کې ورته ویلي چې دا د بادشاہ لونډي وه خو مضبوط روایت دا دی چې د بادشاہ لونډي نه وه دا د بادشاہ لور وه